السلام علیکم یو ځل بیا تاسو ټول ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل چینل ته براتلو باندې هر کله وایو. نن چې کومه موږ به د ایرر سره ریلیټډ چې کوم پرابلمز تاسو لراتلی شي مخکې لیکچر کې الریډي موږ سره دا ډیسکس کړیو او لږ ډیر اوس دا ډیسکس کوو. ټیک شو. ګورئ زه دلته لیټ فار ایگزامپل موږ د ایرر کړو چې ابسولوټ ایرر څه شی دی، مین د دې به موږ څنګه راوباسو دغه شان مین ابسولوټ ایرر بیا څه شی دی او اخر پورې مونږ راغلو د دې ریپرزنټیشن به مونږ څنګه کوو. اوس لیټ فار ایگزامپل دا تاسو له ام سی کیوز کې راتلی شي، څه کې راتلی شي؟ ام سی کیوز کې راتلی شي. لکه زه دلته یو مثال اخلم چې مثال په تور باندې ما سره دا یو ډبی دی، ټیک شو که نه، په 3D شیپ کې دی، ټیک ده، 3D شیپ کې دی، دا خبر باندې رسوي که نه. او د دې چې کومه دی دا سایډ تاسو له درکړی دی، ون سایډ لیټ فار ایگزامپل دا سایډ د دې چې کومه لمبایي ده فار ایگزامپل دا د 3 سنټي میټر، خبر باندې پوه شو که نه، څومره 3 سنټي میټر ده. او په دې کې چې ایرر کومه دی که نه، موږ چې کومې ته انسرټینټي وایو، مثال په تور باندې دا ما سره د 0.01 سنټي میټر، خبر باندې پوه شو که نه. اوس تاله درکړي دي چې د دې ټوټل ایریا فایند کا، څه فایند کا؟ ټوټل ایریا فایند کا. نو ګورئ تاسو به څه کوئ چې د ټوټل ایریا دپاره خو الریډي دلته مخکې مونږ لینث ملټیپلایډ بای ویډث یا لینث ملټیپلایډ بای بریډث دا فارموله به مونږ استعمالوله که نه. اوس به دا نه استعمالوو، داسې کوئ که نه چې لکه لیټ فار ایگزامپل ما سره د دې یو فیس دا دی، ټیک ده، یو فیس دا دی، یو دا دی، دو شو، دا یې درې، دا یې څلور، دا یې پنځه او اخوا سایډ ته چې کومه دی دا یې شپږ شو، شپږ فیس دی که نه. نو که زه د دې ټوټل سرفیس ایریا خبره کوم، د څه خبره کوم؟ ټوټل سرفیس ایریا خبره زه کوم، شپږ فیس دي، نو ا سکویر په دې باندې به زه څه اخلم؟ ا سکویر به 6 ا سکویر شو، خبره باندې رسوي که نه. نو اوس دلته وګورئ تاسو چې کومه دا درکړی دی دا ا دی او دا څه شی دی؟ دا ډیلټا ا دی، خبره باندې پوه شوئ، لکه دا انسرټینټي دا ډیلټا ا، ټیک ده. نو دلته راشئ چې که چېرې زه دلته ټوټل سرفیس ایریا کې دا پوټ کړم چې ټوټل سرفیس ایریا از ایکول ټو چې په خپل ځای تا سره څه برابر دی؟ 3 برابر دی که نه، ټیک شو، دا برابر پې سکویر دی. نو چې 3 3 9 او 6 9 54 میټر سکویر تا سره دا راله که نه، 54 میټر سکویر تا سره راله، ټیک شو. اوس دلته چې کومه دی په دې کې دا ایرر ته فایند که، تا ته مسله کوم ځای کې دا په ام سی کیوز کې تا ته به چې ایرر فایند کا، څه شی فایند کا؟ ایرر. نو ګوره د ایرر د فایند کولو دپاره به ته څه، د ایرر د فایند کولو دپاره به ته داسې کوې که نه، چونکې چې د ایریا فارموله خو تا سره درکړی شوې ده، ایریا از ایکول ټو 6 ا سکویر ده که نه. نو چې دلته زه ایرر فایند کوم بچیانو، تاسو هلته رولز کې ویلي دي چې زه به څه اخلم چې فریکشنل ایرر ان ایریا ډلټا ا ډیوایډډ بای ا از ایکول ټو، دلته به د 6 کې کنفیوژن دی. ګوره 6 کانسټنټ دی، هلته شپږ فیس دي، خبره باندې پوه شوي، دلته ایررز نشته، په چې کې ایرر قطعا نشته، نو دا به پکې نه اخلئ، خبره باندې پوه شوئ، دا به پکې نه اخلئ. اوس دلته په دې ا باندې سکویر دی که نه، نو رول څه دي چې سکویر به مخکې راځي او فریکشنل ایرر ان ایریا، خبره باندې رسئ که نه. نو اوس دلته سوچ وکئ چې ایریا خو ته الریډي دلته فایند کړې ده، دا وګوره ایریا از ایکول ټو 54 میټر سکویر ده که نه، او دلته چې کومه ده دا ا نو تا سره شته، دا وګوره ا 3 سنټي میټر ده که نه، خبره باندې رسئ که نه. نو دلته دا ون فیس دی، ښه، ون فیس، خبره باندې پوه شوئ. اوس دلته وګوره چې ډیلټا ا په خپل ځای باندې ولیکه او ایریا تا سره راغلی د څو ده؟ 54 ده که نه، صحیح مې پوټ کو، بالکل 54 ده. 2 په خپل ځای باندې ولیکه، ټیک شو، او ډیلټا ا تا سره شته، دا دی وګوره دا، ټیک ده، 0.01 سنټي میټر، ټیک شو. دلته ولیکه 0.01 ملټیپلیکیشن دلته وکړه او ډیوایډډ بای ا تا سره څومره دی؟ نو ا تا سره ګیون دی، ا تا سره دا دی 3 سنټي میټر، څومره تا سره 3 سنټي میټر دی، دلته دا پوټ کا، نو دا شو 3 سنټي میټر، ټیک شو. اوس داسې چل وکړه که نه چې ډیلټا ا په خپل ځای باندې پرېږدوه، ټیک شو، ډیوایډ بای 54 په خپل ځای باندې پرېږدوه او د دې اپریشن وکړه. د دې اپریشن چې که نو 2 به ملټیپلای کړي 0.01 سره او په 3 به ډیوایډ کړي، ټیک شو. نو زه چې دا وکړم 2 ملټیپلایډ بای 0.01 از ایکول ټو 0.02 ډیوایډډ بای 3، ټیک ده. نو دې نه راغی 0.006، څه شی ته راغی؟ 0.006 ما سره راغی، ټیک شو. اوس چې دلته زه ډیلټا ا معلوموم نو کوایټ ایزي ډیلټا ا په خپل ځای باندې پرېږدوه، 0.06 په خپل ځای باندې، او دا 54 چې اخوا دې سره به ځي ملټیپلیکیشن له به ځي، ټیک شو. نو ډیلټا ا از ایکول ټو 0.06 چې زه اوس د 54 سره ملټیپلای کړم 0.006 دی، ښه، سوري دلته ما 0.006 دی، ښه
0.006 دی ټیک شو دا چې ملټیپلای کوم د څه سره د 54 سره ما سره به راشي 0.34 څه به راشي 0.34 خبره باندې پوه شو که نه اوس چې دا تا سره راغی نو دلته تا ایریا کلکولیشن کړی دی که نه چې کومه ده ایریا کلکولیشن تا دا کړی دی 54 څه شی دی 54 په دې کې چې کومه د ایرر څومره دی ایرر چې کومه پلس دا به دی پلس ماینس کې لکه زه اوس دا لیکلی شم چې کومه میجرمنټ ما واخیستو که نه میجرمنټ مونږ واخیستو نو ا پلس ماینس ډلټا ا دا دی که نه ایریا تا سره څومره ده 54 ده پلس ماینس ډلټا ا تا سره سره راغی 0.324 سره راغی 0.324 راغی ښه خبره باندې راسئ که نه نو دا به پلس ماینس کې ټیک شو نو دا تا سره څه شی راغی په دې کې چې کومه د ایرر مقدار اتا فایند کو ټیک ده نو ما کیوب واخیستو ټیک شو کیوب ټیک ده که نه یعنی باکس مې واخیستو د باکس یو چې کومه سایډ دی د هغې ایریا تاسو له د هغې چې کومه لینت تاسو له درکړی دی 3 سانتي میټر په دې کې چې کومه ایرر دی 0.01 سانتي میټر دی ټیک شو تاسو وچې د ایریا فایند کا نو ایریا به د ټوټل فیسز فایند کې نو دا شپږ فیسز دي نو چې فیسز دي نو ډیفینیټلی ما سره ټوټل سرفیس ایریا به د چې ا سکویر برابر شي نو ا سکویر ما دلته پوټ کو 3 سکویر انټو چې او دا چې ما 3 3 9 چې نه ما 54 ټیک شو دا ما سره ایریا رااله ټوټل اوس دلته وګوره چې ما سره ایریا خو دا رااله په دې کې چې زه ایرر کیلکولیټ کوم نو فریکشنل ایرر ان ایریا او چې کانسټنټ زه دا به زه نه اخلم او دا 2 به رامخکې کوم او فریکشنل ایرر ان سایډ لینت چې کوم ما سره دی خبر باندې پوه شوې که نه زه به دا اخلم نو اوس دلته وګورئ چې ما په دې کې جسټ ویلیوز پوټ کړو 54 ما سره هلته راغلی دی او ډلټا ا ما سره دلته شته کومه چې ما تاسو ته وښوده ټیک شو د دې ویلیو مې پوټ کړه ټیک ده ایریا تاسو کومه چې سایډ لینت دی هغه تاسو سره 3 سانتي میټر دی او 2 سره دا ما ملټیپلای کړو ټیک شو نو تاسو سره څه شی راغی 0.06 ډلټا ا ډیوایډ بای 54 ما خو به ملټیپلیکیشن له لاړو ټیک شو چې ملټیپلیکیشن له لاړو نو دلته ما سره چې کومه ده 0.34 راغی نو د ایریا سره دا ما پلس ماینس کو ټیک شو اچھا اوس بل پرابلم به تاسو له درکړی که نه لټ فار ایگزامپل تاسو له دا په MCQs کې راتلی شي چې ماس اف ان آبجیکټ تاسو سره د آبجیکټ ماس دی 3 ګرام څومره ماس دی m is equal to 3 ګرام دی with error او error تاسو له درکړی دی په ماس کې یعنی ډلټا m تاسو له درکړی دی 0.3 ګرام خبره باندې پوه شوئ and the volume of the object as volume تاسو له درکړی دی v is equal to 1 centimeter cube with an error او error تاسو له درکړی دی یعنی ډلټا v تاسو له درکړی دا 1 centimeter find the percentage error لکه ډنسټي به زه فایند کوم ټیک شو که نه پرسنټیج ایرر اینډ ډنسټي زه دلته لیکلی شم ټیک شو پرسنټیج ایرر اینډ ډنسټي دا معلوم کا نو ګورې دلته اورلی خبره خو دا ده چې ډنسټي وایي څه ته زه راځم د دې سلوشن ته ټیک شو انتهایی آسان ډنسټي یعنی رو از اکول ټو m ډیوایډډ بای وي ماس پر یونټ ولیوم دا څه شی ده دا ډنسټي ده خبره باندې پوه شوې که نه اوس دلته که زه په دې کې څه معلوموم په دې کې زه ایرر معلوموم او هغه هم کم ایرر معلوموم پرسنټیج ایرر معلوموم کومه ایرر پرسنټیج ایرر زه معلوموم ټیک ده نو زه به څه کوم ډېر آسان کار دی زه به داسې کوم که نه چې رو از equal to m by v is equal to fractional error and density ټیک شو is equal to delta m fractional error and mass divided by m plus delta v divided by v fractional error and volume اوس دلته چې کومه جست ویلیوز پوټ کړه ټیک شو اوس چې زه د ویلیوز پوټینګ کوم نو ګورئ دلته پوټ د ویلیوز به زه پوټ کوم ټیک شو نو دلته وګورئ چې ډلټا رو ډیوایډډ بای رو په خپل ځای از اکول ټو ډلټا ام ما سره ګیون دی کوم ځای کې دی دا 0.3 ګرام دی که نه او ام ما سره ګیون دی 3 0.3 ډیوایډډ بای 3 ټیک شو ډایرکټ لیکم ډلټا ام 0.3 ډیوایډډ بای 3 پلس ډلټا وی ډیوایډډ بای وی نو ما سره ولیوم کې ایرر شته که نه کوم دی ډلټا وی ډیوایډډ بای وی یعنی 0.1 ډیوایډډ بای 1 0.1 ډیوایډډ بای 1 0.1 ډیوایډډ بای 1 ټیک شو اوس دلته داسې چلو که نه چې ډلټا رو په خپل ځای باندې پرېږده وه ډیوایډډ بای رو ټیک شو از اکول ټو د دې چې کومه دی سمپلیفیکیشن وکړه 0.3 په 3 باندې ډیوایډ کا او 0.1 په 1 باندې ډیوایډ کا ټیک شو LCM هم اخیستی شو خو خیر دومره لینتي پروسس نه شو کولی زه به ډایرکټ کیلکولیټر استعمال کوم تاسو یې وکړئ ټیک شو نو دې نه راغی ما سره 0.1 پلس 0.1 چې په 1 باندې ډیوایډ کړم نو ما سره هم راځي 0.1 راځي ټیک شو 0.1 چې زه جمع کړم نو ما سره راځي 0.1
2 ما سره راځي. ټیک شو. نو اوس دلته وګورئ چې زه چونکې پرسنټیج ایرر معلوموم که نه په ډینسټي کې پرسنټیج ایرر معلوموم. دلته د ډینسټي ویلیو به پوټ کې ښه ډینسټي ویلیو تاسو سره دلته ګیون ده. دا وګوره ښه ډینسټي نشته. نو دلته ډینسټي راوباسئ دې ځای کې. ډینسټي از ایکول ټو ماس تاسو سره څومره دی؟ ماس تاسو سره دی بچی د لوی شه 3. ټیک شو. او ولیوم تاسو سره څومره دی؟ ولیوم تاسو سره دی 1. نو دا راغی 3 کیلوګرام پر میټر کیوب. خبر باندې پوه شو که نه؟ نو دلته وګورئ چې که دې کې د پرسنټیج ایرر اوس معلومول غواړم. ټیک شو. نو ګورئ ډیلټا رو ډیوایډډ بای رو دا سره هم زه 100 سره ملټیپلای کوم از ایکول ټو 0.2 چې کومه دا به هم زه سره ملټیپلای کوم د 100 سره به ملټیپلای کوم. ټیک شو. نو ما سره به دا څنګه راشي چې ډیلټا رو ډیوایډډ بای رو از ایکول ټو 0.2 چې زه 100 سره ملټیپلای کوم. نو ما سره به څه راشي؟ ما سره به راشي 20. څه به راشي؟ 20 به راشي. خبر باندې پوه شو که نه؟ نو په دې کې چې کومه دی 100% ایرر دی 20% ایرر دی په دې کې. ټیک شو. نو یاد ساتئ په دې طریقې سره تاسو څه کولی شئ پرسنټیج ایرر چې کومه دی دا فایند کولی شئ. ټیک شو. چونکې په دې کې هېڅ قسمه داسې مشکل نشته. دلته په دې کې کنفیوژن نه دی پکار چې دلته جمع څنګه شو. نو دا دې باندې موږ الریډي ډسکشن کړی دی په مخکیني لیکچر کې چې تاسو هغه وګورئ چې ایرر ګورئ چېرته ماینس کېږي نه. خبره باندې پوه شئ. همیشه دپاره ایررز به څه کېږي دا به جمع کېږي. ټیک ده. ایررز به څه کېږي دا به جمع کېږي. خبره باندې ورسېده. Next چې کوم پرابلم دی هغه موږ لره کړی دی چې let y is equal to x square divided by z square percentage error in x and z is 8% and 4% and the percentage error in y. خبر باندې پوه شئ په y کې پرسنټیج ایرر چې کومه ده موږ فایند کوو. نو ویری ایزي داسې څه غټه مسله نشته. موږ ته ګیون کومه ده چې y is equal to x square divided by z square. ټیک شو. موږ له دا راکړي دي. نو که چېرې زه دې کې پرسنټیج ایرر فایند کوم نو مسله څه شی ده؟ fractional error in y is equal to 2 به مخکې ځي fractional error in x نو delta x divided by x plus دا 2 به مخکې ځي fractional error in z او error به جمع کېږي. ټیک شو. اوس خبره باندې پوه شو. اوس چې کومه زه پرسنټیج ایرر فایند کوم نو پرسنټیج ایرر به څنګه فایند داسې چې دا سایډ به هم زه 100 سره ملټیپلای کوم. ټیک شو. 100 سره او دا ټوټل چې کومه سایډ ده دا به هم زه سره ملټیپلای کوم د 100 سره به ملټیپلای کوم. ټیک شو. اوس چې دا 100 سره ملټیپلای کوو نو زه به څه وایم چې پرسنټیج ایرر ټیک شو ان واي از ایکول ټو ګورئ دلته چې کومه دی دا پرسنټ خو دې سره ملټیپلای کېږي نو 2 ډیلټا ایکس ډیوایډډ بای ایکس ملټیپلایډ بای 100. ټیک شو. او پلس 2 ډیلټا زد ډیوایډډ بای زد ملټیپلایډ بای 100. ټیک شو. نو اوس څنګه لیکلی شم چې پرسنټ error n y is equal to 2% error n x بشي دا او دا پلس 2 په خپل ځای باندې percent error n z. ټیک شو. اوس پکې ویلیوز پوټ کا. خبره باندې پوه شوې که نه؟ ګورئ دلته چې percent error n y is equal to 2% error in x څه شی دی تاله ګیون دی دلته percent error in x نو percent error in x دی 8%. ټیک شو. دلته پوټ کا 2 multiplied by 8 plus 2 په خپل ځای باندې percent error in z تاله درکړی دی څومره دی z تاله درکړی دی 4. خبره باندې پوه شئ. دلته پکې پوټ کا multiplied by 4. ټیک شو. نو percent error in y is equal to 8 दूनी 16 जमा 4 दूनी 8. ٹھیک شو. نو دلته وګورئ percent error in y is equal to 16 8 چې جمع شي څو شي شابه زه راته وایئ 24 څو شي 24. خبر باندې پوه شئ که نه؟ نو په دې کې چې کومه ټوټل ایرر تا سره څو راغله 24% تا سره راغله. ټیک شو. نو یاد ساتئ چې دا رنګه کوېشن اکثر تاسو له په ایم سی کیوز کې راشي. د سکویر فارم د دې نه په قطعا چې کومه ده یریږئ نه. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ جست تاسو په دې باندې پوه شوئ الریډي پریویس لیکچر وزټ کړئ او ویلیوز پکې پوټ کړئ. داسې کمپلیکیټډ چې کومه ده داسې کمپلیکیټډ سولوشن د دې نه دی. 1 منټ چې کومه ایم سی کیوز دی په 1 منټ کې دننه چې کومه ده تاسو دا سالو کړئ او خپل سپیډ چې کومه ده تیز کړئ. ټیک شو. مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر بالکل هیر نه کړئ. که چېرې د چا څه کوېشن وي کمنټ سیکشن کې تاسو کوېشن کولی شئ. په الله مو سپارم د الله په امان. تھینک یو.